دا نن سبا هلته په افغانستان کې په دې ملي بیرغ باندې بعضې نوجوانانو د یو حالت یو ناورین جوړ کړی ده، بس بیرغ دو بیرغ دو دا ده. اول عزتمندو دا بیرغ جوړول دا یو مستحب کار ده. بیرغ کوي که نه وي دا دومره ضروري خبره نه ده. یعنی بیرغ جوړول یو ټولګي ته یو جماعت ته دا مستحب کار ده. بیا دا بیرغ کې دا ضرور نه ده دا به خامخا یو وي. د نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې یو علم و، هغه به د ټول فوج یو دانه و، هغه ته به علم ویل. یو به بیا رعیتون و، رعیتون هغه به بیا د هر چا بیل و، د اوس د قبیلې به بیل و، د خزرج به بیل و، د مهاجرینو به بیل و، دارنګه د بني سلیم به بیل و. ډېر بیرغونه به و د هر ټولګي د شناخت په خاطر. د نبی علیه الصلاة والسلام د خاص ګارد د هغو به هم یو بیله جنډه وه. یو به عامه جنډه وه بیرغ و چې د ټول فوج به و، یو به د نبی اسلام خصوصي جنډه وه چې هغه به معلومېدو په 1000 2000 5000 10000 کسانو کې چې نبی اسلام هغه ده. ولې هغه خصوصي جنډه یې اوچته کړې. نو دا جنډې که یوه وي که دوه وي که درې وي دا هېڅ باک نه لري تر څو چې په هغې کې شرعي څه ملحوظ نه وي. مثال په هغې جنډه باندې بوت چاپ سوی دا نه ده صحیح، یا کفري کلمات پې لیکل سوي دا نه ده صحیح، او داسې په هغې کې منبر وي، محراب وي، کلمه پې لیکل سوي، الله اکبر پې لیکل سوي، په دې کې هېڅ معنی نشته. خو جوړول یې ګورې مستحب ده، دا څه فرض واجب نه ده. او داسې بیا څوک درته وایي امیر درته وایي چې دا جنډه مه راخله، بیا یې مه راخله کانه. په دې کې بیا لږ مصلحت پېژندل هم پکار دی. نبی علیه الصلاة والسلام چې کله له مشرکینو سره صلح کوله، نبی اسلام علي ته وویل رضی الله عنه وایي ولیکه هذا ما صالح علیه محمد ابن عبد الله رسول الله. وینا رسول الله جل لري مشرکین ورته موږ که تا وپېژنو چې رسول الله نو تا سره جنګېږو. ولې نبی اسلام ورته ویل رسول الله جل لري، هغه یې جل لري. ولې د مصلحت په خاطر چې یو صلح راسي، یو امن راسي. بسم الله سي ولیکل، نبی اسلام ورته ویل ولیکه بسم الله الرحمن الرحیم. وای نه داسې به نه لیکې، هغه پخوانۍ بسم الله به لیکې، بسمه تعالی. نبی اسلام ورته ویل بسم الله لري افغانۍ ولیکه. په دې بعضې مسایلو کې به سړی مصلحت ته ګوري. داسې به نه چې تا دواړه پښې په پایڅونې نه ایستلي او بس زه له دې نه تېرېږم. ولې دا د ما ملي بیرغ دا زه بیا خامخا نیغوم. اول دا بیرغ جوړول دا مستحب کار ده. بیا چې ته دا خامخا نیغوي او په دې یو لانجه جوړېږي دا د مصلحت نه خلاف ده. دا د نبی اسلام د صحابه او د نیکانو د صالحانو طریقه نه ده چې ته په یو مستحب شي دومره فساد جوړوي چې په هغو باندې لوی اختشاش جوړ شي. د دې نه باید دوی تیر سي. بس کلاري راغله، امن و امان راغی، یو اجتماعي فیصله به وسي. نور داسې نه ده چې بیرغ شرعاً کوم حرمت پکې ده، کراهیت پکې ده، خو د مصلحت په بنا باید له دې نه دا خلک تیر سي. استغفر الله تعالى لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. یا الله دا بیان د خپل رضا لپاره وګرځوي، که څه زیادت و نقصان شوی ته موږ ته معافي وکړي، په حاضر جمعیت باندې فضل و رحم وکړي. یو وراره مخکې وویل وایي یو زنانه ده بیماره ده، دعا وکړئ چې الله تعالی ورته صحت ورکړي، الله تعالی دې روغه جوړه کړي، الله تعالی دې صحت عافیت نصیب کړي. یا الله ټول د تا بندګانو تا د عبادت بندګۍ لپاره موږ ته روغ جوړ صحت را نصیب کړي. یا الله په افغانستان کې اسلامي نظام ټینګ او مضبوط کړي، مخالفین دشمنان یا الله مزید ذلیل و نابود و پست خوار کړي. په نور اسلامي دنیا کې یا الله اسلامي نظام راولي. وصلی الله تعالی علیه